السلام علیکم زما خیال دی را گل چاہت چې بس صدیق الرحمن دی کار ونه شو هغه ستاره کار نو چې نن نظام پسې دا غټ قوم را پسې کړی دی او د دې لګان به ودونه کوي سبا به د خپلو بچو مستقبل جوړ کړي خاورې به رانه د خپلو بچو مستقبل جوړ کړي چې ستاسو دا حلې دی چې لګانو پسې ورپسې ستاسو په کور کې پلاران وایي هغه به دا ویډیو ګوري چې بھائی زماره سے غیرتی زویره چې په جڑا پسې ورپسې دی یاره گل چاہت چستا بولے سوری کی سم رور دے و خدے دے تباہ و برباد کا ٹولا لکان دے و بلڑا ول دے زا سے کلا کلا خپا شے مزوے میرا قید اعظم با قبر کی سوچ کئی یارا چلے کا ما سد لگان لا پاکستان آزاد کھڑے رشی او بکی چڑا گانو پس منڈے ہوئی اقبال با بخپل و شاہین و سمرا پخر کا وسم شتر لے رخ دا غدی خلکا وستا کم کم دل لگان چی گرزی کنا پا ما باندے بکی نمولائی سے